السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہومی ساتم چیرو جوڑ بھائی خوشحال بھائی ملگرو ملگرو سدا یو خبر کوم چپ دی سوشل میڈیا بانے دیر پزول ویڈیو گانے شیئر کی من ہر رنگ ویڈیو گانے پہ شیئر کی چکم رنگ تغواڑے سرچ کے ورکوا زمونگ دا پختو دا پلمونو آگے دیر زیاد پزول پزول کارونا شروع کری دی زمونگا ټول مشران دونه چغه وی چې دا شی دې بند کړی شي حکم دی چاته وی چاته یا نه وی ملګرو زه تاسو سره یو ویډیو شیر کوم تاسو دا ویډیو هم وګورئ او دوه درې خبرې پې در سره هم کوم دی ویډیو ته وګورئ دا نه څه د انډیا فلم دی نه څه پنجابي فلم دی نه څه هندي فلم دی دا زمونږ د پښتو فلم دی او دا چې څوک دی لدی دا ڈائریکٹر لدی دا پروڈیوسر دا پختون دی خدا کم جینے چکم دا کنا دا تور سری دا پنجابی دا تو خودی لے پیسے ورکے دے تا چی تسوے آغا دا کئی تا خود تا استعمالے تو خود پختون یہ کنا او تا دا پیخور یہ نا تو ولی دا سکار کے یار دیر دا افسوس او دیر دا شرم خبر دا چی دا سکی گی ملګرو نور سویل نه غواړم تاسو په خپله په دې ښه پوهیږئ.